نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا اللہ دا رضا دا پارا سوک یو کجورا ورکی یو کجورا اللہ دا دی عوض پا آخرت کے دا احد دا غر عمر ورکی اوز یو کجورا و دا احد غر او یو بل حدیث بم در دویم حضرت داود علیہ السلام یو دل اللہ رن تپوسو کو وی اللہ اغدل راتاو خواہی کہ دا قیامت پر اس پیتا دا انسان نیکیو بدیتا لی میزان العمل او خوایا وی طاقت نشی لرلی وی نا اللہ ما تاو خوایا گورا دا پیغمبر دیر لوی طاقتی چی اللہ و تعتلو خولا حضرت داود علیہ السلام پزمکا پریوت بے ہوش شو چی ہوش کی راگی نو جڑلے ادا بے ہوشے وجہ دادوس جڑلے وی یا اللہ دا خودیر غٹا دا او اللہ کدا واسمانون او وزمکی را غنڈے کے او پدے تلکی ورواچے نو پا یو پوٹینی غندے گھٹ کے زیگی نو خدای زمون پا عمل بدا سکھ ڈکیگی زمون عمل خدا دی وزمکو واسمانون عمرہ نشی کے دے او کدا ٹول راوالے دی پوٹی گھٹ کے زیگی پدیم نشی ڈکے دے نو زمون پا عمل بسنگ ڈکیگی پدے پا جڑا شو بے ہوش شو رب العالمین ورطاو فرمائل اے داودا چه زو غوارم نو پا یو کجورم ڈکولشم اس بستاسو ذہن کم دا رازی چه اس پا منتا سپتا لگی یو کجورا چه ورکین حدیث کے رازی چه ثواب یو پلس دے خبل دے کے رازی چه یو پاو سوا دے بل دے کے دا خود غر شو بل دے پہ غنڈا تلڑا کی گی زمان علماء کرام وی دا خبر دا اخلاص دا نیت سر تعلق داری چه نیت تے کمزور دے اخلاص کم دے نو یو پلس او جسم را اخلاص زیادی گی او دا اللہ رضا تا دی شوق پیدا کیگی نو وزن با زیادی گی بیا با دوم رو رسیگی چه دا خود غرطا دونا با رسیگی چه طلبم پیدا کشی نیت مضبوط دا اللہ رضا نیت اغب قول پکار دی چه زان رستو کے مخلوق رستو کے بندہ رستو کے اللہ ورمخ کے چه اللہ دا عمل کوم سالس دے دا پارا کوم چه پروردگار دور باد خوشحال شے یا ایوہ الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعذا اللہ وی اے بندہ صدقہ خور کے رستو پا خال سڑی احسان کے ما صدقہ در کردی دا رستو تکلیف ور کے ملک سوال گری سڑیا چه ہوگیشی نمونگ لراشی نمونگ دلشی در دا ضرر شو ادھے خفق و تکلیف دا ضرر دیری وجی احسانونا پی ورالے صدقہ دے لارا غرکا دکھا اللہ دا پارا نشوا دے دا پارا شو جتا پاگی احسان ورالے چه ما خطالا گورا صدقہ راکلا خمی دا سر اوکل اسا قسم دیر خلق وائی دا سر ما خخ کری دی او دا ما سر سو دا سر دا سخ کم دی ما سر خکی لگی گیلا پیدا کیگی خدا خمایا خکوا کندو کی غرزاوا بس اللہ نا پی اجر وا کدا خد دا اللہ دا پارا کری نو داولی ویچے دا سر ما خوکل دے سکی او که خد دل کری نو ثواب دی نشتا دا خیرت پروس اسم نشتا اللہ قرآن شریف کے فرمائی دا خپل صدقی مختمہ وے میں باطلہ وے پا احسان ورالولو باندے چھے پچھے احسانو نکے او تکلیف ورکے کالذی ينفق ماله رعاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الاخر ستا خدا سے مثال دے لکا منافقین چے خرچے کئی منافق چے خرچے کئی زدہ پارے کئی غیر دنیا دا لالک تا پارا کئی اے دا خدا دا پارا نکئی منافق پا لکی ایمان خونشتا کمثل صفوان علیہ تراب دا سے مثال لکا یو تیگر صفا او خور پی پرددا او باران توشو صاف پاتش و اسم نشتا دقا سے تا خو صدقہ منافق کڑی دا و خدا ایمان نشتا و رسول ایمان نشتا اخیرت باندی ایمان نشتا کافر دے منافق دے قیامت پر اس جراشی ارسب الصافی اسبمنی ایمان نشتا اس بمنی قیامت پر ریاکار سریم دقا مثال دے جسو ریا کئی پا صدقوں کے او پا منزونوں کے او پا روجوں کے او پا ذکرونوں کے ریاکار دے قیامت پر اس جلال شی اوف قد ترکہو صلدن خالی با پروتی خالی اس بمنی دقا رچا صدقہ ورکلا او دا اللہ دا پارے نہیں ورکلے ریاکارے دا پارے ورکلا خلقو تا خود نہ کئی سبا پاگے احسانو نہ ورڑی او سبا غلط تکلیف و ضرر ورکی بس دقا مثال دے اللہ ورکی دنا ورکم لکا پکانی خور پرتی باران پیوشی خور ختم دقا رنگے چھ مرگ راگ افس ختم جس بم نسرنی او اللہ ما خودیر صدقی ورکڑی دی اللہ ما خودیر خیراتو نہ کڑی دی اللہ ما خودیر خلقو سر احسانو نہ کڑی دی اللہ وی اگر مال ندی کڑی راو باسا مال دی سکڑی دی ارینی ما قدمتا مخیر سلی گلی دی او خائماتا سچلی کڑی دی پا دنیا کے خلا رونو نیت خالص اخلاص نیت او مضبوط کے نیت
زړه کې ښه مضبوط دا شی راولئ چې دا مونځ کوم څه دپاره کومه چې رب خوشحاله شي. پر یې نیک عمل الله خوشحالېږي. دا زکات ورکوم، دا صدقه ورکوم، دې دپاره نه چې که نه ورکومه دا استاد دې به خفه شي، که نه ورکوم دا سړی به خفه شي. نه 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 نه، دا نیت وکړه چې رب العالمین خوشحاله شي، رب العالمین راضي شي. نیت سره بعضې وخت عمل نه دی راغلی او خدای پې لویه مرتبه ورکړې ده. د هغې مثال به هم دله درکړم. عمل نه دی راغلی او خدای لویه مرتبه ورکړې ده، د هغې مثال به هم دله درکړم. د حضرت امام احمد ابن حنبل په زمانه کې یو لوار سټک به و، سندان به و، لواري به کوله. سړی مونځ ګزار، مونځ له پابندۍ سره راته او مونځ له به داسې نه راته پابندۍ سره چې بانګ به یې ووایي بانګ سره به جومات کې ناست و. ګوره دا اوس د الله د خوشحالولو مقصد دی. لوار کاکا چې کله وفات شو نو یو نیک سړي په خوب کې ولیده، خوب کې ولید په خشته باغ کې ګرځي چکرې لګوي، خوشحاله دي چې هل قدمي کوي، میوې دي، چمنونه دي. ده ته تپوس وکړه الوار کاکا څنګه الله در سره څه وکړل؟ وی خدای وبخله، معافې کړم، دا باغ د جنت یې راکړ. او وی ناشنا ده چې په جنت کې د امام احمد ابن حنبل ګاونډي کړم. ماشاء الله. احمد ابن حنبل څوک دی؟ هغه شخصیت چې د رسول الله مبارک د شپږو لکو حدیثو حافظ دی. هغه شخصیت چې هغه د حدیثو استاد دی، د فقه امام دی، مجتهد دی، یو پارسا انسان، قرآن و سنت نه په لکهاو مسائل له وباسي، درسونه د حدیثو کوي. وی ناشنا ده چې د هغه ګاونډي یې کړم. دا سړی چې کله راویښ شو بس سوچ کې پرېوت چې چېرته لوار او چېرته احمد ابن حنبل. هغه څونه خواری کړي. لوار خو ټیک د نیک سړی دی، خدای به بخلي په نیکو. مونځ او دس که لوار کوي، که ترکاڼي کوي، که دیاړي ماري کوي، الله ته انسان په مال نه نږدې کېږي، په عمل نږدې کېږي. دا نه چې ګنې دا خان بابا دی دی به جنت ته دی او دا دیاړي مار به دا به نه ځي. نه نه، دیاړي مار چې الله خوشحاله کړي دی به مخکې جنت کې پروت دی. په دې سوچ کې پرېوت چې دی لوار څه عمل کړی دی. راغې کور یې ښځې ته دروازه ورته وواله، آواز یې ورکړه څوک یې؟ زه فلان کې یم. اوهو حضرت صاحب تاسو څنګه راغلی یې؟ یاره ستا خاوند ما جنت کې ولید په خوب کې، او خاوند دې راته وویل چې ما ته الله د احمد ابن حنبل ګوان را په نصیب کړی، هغه ګاونډي یې کړم. تا نه دا تپوس کوم چې د څه داسې عمل کړی دی چې دومره لوی مرتبې ته پې الله ورساو. دا نیک خوب چې بشرا من الله حدیث کې راځي، دا د الله د طرف نه یو بشارت او یو زیری وي. بیا چې نیک سړی یې وویني او عالم یې وویني څه عمل یې کړی دی؟ یاره داسې څه خاص عمل خو نشته. وینم څه عمل به وي؟ وی دوه خبرې دي، دوه. یو عمل یې دا و چې ده به سټک سندان لوارو دا کار به یې کو. نو چې کله به بانګ وي الله اکبر، نو ده به که سټک به اوچت کړی مو نو رابرو به نه، هلته به یې کېښود. لکه یو سړی خو چې الله اکبر وي سټک واضح اوچت دی، نو چې په ځمکه ږدي نو راویې به راوکړ. نه نه، چې سټک به اوچت کړی او ده به الله اکبر په دې غوږونو واورېد، نو سټک به بیا سندان له څه ورته وایي غشي ته سندان له به نه رابرو، هلته به یې کېښود. او څه به یې وایي؟ ما ته خپل رب د یو بنده په خولې اواز وکړه چې ماله راشه. ګوره سوچ عجیبه دی که مونږ بانګونه اورو، دا سوچ به د چا هم دي راغلی پړه کې. بانګ سره دا سوچ کول چې ما ته اعلان چا وکړ پروردګار، د چا په خولې راته اعلان وکړ؟ د یو بنده. لکه د حاجي صاحب چې ورشه هغې خلکو ته اعلان وکړه، دې اعلان وکړي، نو دا اعلان زما د طرف نه دی، زما دی خوله ده ما ته زما رب اعلان وکړو د یو مسلمان بنده په خولې چې ای بنده هله ماله جومات ته راشه. رب اعلان وکړه زه به سټک رابرو. دې ته اوس هغه نیت وایي، د اخلاص په نیت دی پوهیږم. اوس رب اعلان وکړه ما ته الله، نو یو خوا الله دی بل خوا سندان، یو خوا رب دی بل خوا سټک، یو خوا رب دی بل خوا پیسه ده. اوهو تندرونه پیسه نه دی بنا ډوډۍ چې الله خوشحاله شي. الله آواز کوي حي علی الصلاة، الله آواز کوي حي علی الفلاح، حي علی الصلاة، حي علی الفلاح. ای بنده الله اقبل را متوجه شه، عجل تلوار کوا، اقبل متوجه شه، عجل زر راځه، فاستبقوا الخيرات، سبقتو کا منډه وشوه جومات ته راځه. دا مطلب نه چې حقیقي منډه، مطلب دا چې نور کار پرېږده شابه راځه. ما ته زما رب آواز وکړه چې ماله جومات ته راشه، د خپل بنده په خولې باندې سټک به هلته کېښود او جومات ته به راغی. جومات ته به راغی کېمناست، جمع ته خو لا 20 منټه نیمه ګنټه شته انتظار د مونځ. رسول الله مبارک فرمایي چې کوم انسان د مانځه په انتظار ناست ثواب د مانځې کېږي. اوس به ګورو که نه، اوس به مونږ دا خبره سوچه کوو
څلور رکعاته نفل به وکړم، ذکر به وکړم، جومات کې به کښېنم. داسې کوو موږ؟ نه. موږ بانګ اړو سوال نه پیدا کېږي، کړی ته ګورو 100 منټه شو، لا چې څوک راځي منځه ده 100 منټه شو، ډېرو 15 منټه پاتې دي. زموږ دا یو چاکو پکې تېرې کېږي. هغه بل څه وایي زموږ دا یو سودا پکې خرڅولی شي، ابل څه وایي دا یو ګاګ پکې فارغولی شي، ابل څه وایي زموږ دا 2 خښتې په دیوال پکې لګولی شي. ورېږه ور وبرس هر سړی رامنډې رامنډې زموږ رکعت خو به لاندې کړو که نه، رکعت نه مونځ خو به لاندې کړو، جمع خو به لاندې کړو که نه، په دې ځان خوشحاله وو. دا سوچ مه ونه کړه چې ما ته الله آواز وکړو، الله آواز کوي دلته کښېنه ولې؟ او دا سوچ جنازې له اکثر لاړ شو شابه که نه خدای الله بس زه بس نیت تړی. هلکه صبر وکړه د خدای بنده، صبر وکړه چې څونه انتظار کې هغومره ثواب ملاوي. او امام صاحب هم که په مانځه کې 2 منټه وروسته شي استاد جي وخت پوره دی، بله مو استاد جي وخت پوره دی، استاد جي وخت پوره دی، وخت به دې پوره شي که خیري ور به شي، وخت به دې پوره شي. مطلب دا چې شابه زر مې اوسګاروه چې خپل دوکان ته لاړ شو، زر مې اوسګاروه یعنی دا مونځ مقصد نشو، مقصد دا خپله د دنیا کار روزګار. که مونځ مقصد وی نو خلک یو 15 منټو به دی 10 منټه زیات جومات کې تېر کړه، لکه مخکې راشه او 4 رکعته نفل وکړه. مقصد مونځ نه دی، بس یو قرض خلاصول دی. ټیک شو قرض دی وکړه خلاص دی که مانځنه دې غاړه خلاصه شوه، مونځ دې وکړه، خو چې کم ډبل ثوابونه میلاویږي، یوې کجورې نه غر جوړېږي هغه میلاولی شو. هغې نیت ته وګورو، دې نیت ته وګوره، هغې اخلاص ته وګوره او ده د دې اخلاص ته وګوره. دې ځان اوسګاروئ، دې منډه وایي چې هلته کې ګاګ خراب نه شي. روزي د الله په لاس کې ده، د ګاګ په لاس کې نه ده. ډېره به در کې برکت بني، برباد به ګرځئ. لږه به در کې برکت به پکې وي، خوشحاله به بس الله خوشحاله کړي. بانګ وایي بس 100 کاره پرېږده، بانګ څه دپاره دی؟ 100 کاره پرېږده، جومات ته ده کښېنه، انتظار د مونځ کوه چې څومره د انتظار وکړه هغومره ثواب. کمپیوټر چالو دی، 4 رکعاته نفل وکړه، د خدای بنده ټیم تېرېدو والا دی. وخت پوره دی شابه، وخت پوره دی شابه. جومات کې در باندې مچۍ لګېدلې دي نښتې، جومات کې در باندې دغه لګېدلې دي، څه ورته ویل کېږي بیګي لګېدلې دي او خوري دي او تښتې د جومات نه. د دې نه بهتره ځمکه په مخ د ځمکه بله شته دی. رسول الله مبارک فرمایي خیر البقاع مساجدها وشرها اسواقها. په ټولو ځمکو کې بهترینه ځمکه د جومات ته، خرابه ځمکه د بازار. نو د ښې ځمکې نه تښتې، خرابې ځمکې لره خدای بنده. هغه سړی خدای ورته وي دغه چل به یې کو، کټک به یې کې خو جومات ته به راغی. یو یې دا عمل و. دویم عمل یې څه دی؟ ماشاءالله دویم دا دی چې زمونږ د احمد ابن حنبل په ګاونډ کې اوسېږي. مونږ به بره پراته وو، احمد ابن حنبل به د شپې پاسې تهجد به یې کول. زما دا خاوند چې په ډډه داسې واورېده او امام احمد ابن حنبل ته به یې وکتل، نو داسې به افسوس وکړو، یا الله غریبې مه کنه، بچي په غاړه دي، الله ټوله ورځ مې سټک والی دی، سندان مې ډبولی دی، ستړی یم ډېر زیات. الله که دا بچي مې په غاړه نه وي او دا غربت مې نه وي، نو زه به مس پاسېدلی وم د دې ملا صاحب په شان، د احمد ابن حنبل په شان نفل به مې کړی. غریب یم نشم سبا بیا سټک پاپ، ستړی یم وجود مې خوږېږي، الله نشم پاسېدی. خدایه خو د دې ملا په شان به ما هم تا ته ژړلی و، مونځ به مې درته کړی و، خو غریب یم بچي مې په غاړه دي، لاس مې ستړی دی او سبا بیا سټک له روان یم. ګوره صرف د امام احمد د مونځ تمنا یې کړې ده، د امام احمد د مونځ ارمان یې کړی دی، رب العالمین د هغه ګاونډي که په جنت. نو چې ته عمل وکړې بیا نیت هم داسې وي مزېداري، عمل وکړې نو خدای پاک به پرې څومره اجر درکړي. نیت اعلی مزېدار ښکلې خشته، بس رب العالمین اجر او برکت ورکوي. او نیت بیکاره دی، خراب دی او ډېر مضبوط عمل هم دی، ډېر مضبوط عمل اسم نشته. دا ما چې کوم حدیث ووی د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه نقل کوي. زمونږ د بخاري شریف لومبی حدیث دی، زمونږ د مشکات شریف لومبی حدیث دی، نورو کتابونو کې هم دا لومبی حدیث دی. مونږ یې طالبانو ته ښایو. دا حدیث څه دی او مشهور دی، د سکول کالج هلکانو ته هم یادي، انما الاعمال بالنیات. واقع څه وه؟ واقع دا وه یو سړی مهاجر ام قیس، په دې نوم مشهور دی. یو ښځه وه ام قیس، ای خوښه وه. هغې ښځې ته یې ما سره نکاح وکړه، ما سره واده وکړه. هغې ورته ویې که هجرت کې مدینې ته در سره به وکړم، که مدینې ته هجرت نه کې نو زه د مدینې نه بهر نه کوم د سره واده. دا د خوښه وه
دې د مکې مکرمې نه روان شو مدینې شریفې ته ځه هجرت به وکړمه دا ښځه په نکاح واله هجرت غوندې عمل او د مکې نه مدینې ته عمل هجرت تقریبا 480 کیلومیٹر یعنی 500 کیلومیٹر مزل څونه ګران کار مورې پرېښوه پلارې پرېښو څونه ګران کار او لاره خو اوس خو په ګاډو کې به ځې هغه زمانه کې خو پیاده مزلې وې او پوخانو به خلک تل دغه مزلې وې نور به ګرمي به وه په لاره خوراک هم نشته په لاره اوبه هم نشته څومره سخت نه سخت سفر د مکې نه مدینې منورې ته و رسول الله مبارک ته چا الوې چې دا کاکاجي خو د ام قیس د نکاح دپاره هجرت کړی د مکې نه راغلی دی مسلمان دی کافر نه دی خو هغې نکاح دپاره رسول الله مبارک په منبر کې ناست او اعلان یې وکړ ایها الناس انما الاعمال بالنیات د عمل تعلق چا سره دی نیت سره فمن كانت هجرته الى الله ورسوله وانما لامرئ ما نوى انما لامرئ ما نوى دې سړي چې څومره اعلانیت کړي هغه مره ثواب که دې سړي ډېر نیتونه کړي ډېر ثوابونه زه به د هغې یو مثال درکړم یو سړی د کور نه راوت جومات ته ځي د یو نیت دا وکړو چې د جومات ته ځم په ښي طرف به ځم ښي طرف باندې تل سنت مستحب چې واپس راځم بیا به په لارې په ښي طرف راځم یو نیت یې دا وکړو دوی نه دی دا وکړه چې جومات ته ننوځم پی خیق به بدن کوم او د جومات دعا به کوم اللهم افتح لي ابواب رحمتك بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم جومات نوځم غسخ به بارو باسم او دا به اللهم اني اسألك من فضلك بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله دا به سونې ته شو دعا دریم نیت څه دی جومات ته چې ننوځم په خلکو به سلامه شو څلورم نیت څه دی چاته به ضرر نه رسو پنځم نیت څه دی د دنیا ګپ شپ به نه لګو شپږم نیت څه دی هلته به کښېنم یو څلور رکعته نفل به وکړم اووم نیت څه دی د مونځ انتظار به وکړم اتم نیت څه دی تکبیر تحریمه به لاندې کړم تکبیر تحریمه به لاندې کړم نهم نیت څه دی د اعتکاف نفلي نیت به وکړم چې تا خو خدای جومات کې زما به اعتکاف وي نهه نیت شو لسم نیت یې څه دی لسم نیت بانګ وی اقامت وی د هغې جواب به ورکوم نورم پکې کیدی شي دا لس شو چې د کوره راووت ساعت یې ووت غریب هارټ اټیک وشو دا د لسو نیتونو اجر او ثواب به رب العالمین ورکړي وانما لامرئ ما نوى طالبان ما دپاره د عموم دی څومره نیتونه یې وکړل دومره ثواب میلو شي هیرونو ما يفعل الله بعذابكم الله وی دستاسو په عذاب څه کومه ما خو عذاب له نه پیدا کړی خدا ما شکر ادا کړ الله د موږ د بخښنې لپاره باندې لټای الله جنت بم پچا ډکای کړي نو کافر خو نه بودی جنت ته منافق خو نه بودی جنت ته بل دشمن خو نه بودی جنت ته موږ به بودی ان شاء الله ولدي او جنت هم یو نه دی بلا جنتونه او جنت هم صدا سنه چې پټې نه ځای دی بس دا خلک به پکې وردن نه شي او په یو بل سره به جګړه کوي چې دا زما او دا زما او دا زما دا دومره شی دی چې د ادنا جنت د ټولو نه راکوټ جنت چې الله یو انسان له ورکوي نو عرضها كعرض السماوات والارض پلنوالی به دونې لکه ځمکه اسمانونه اوږدوالی خو پلنوالی کم وي اوږدوالی زیات الله سره د څه څیز کمی دی نو الله دا جنت ډکول غواړي نو هغې دپاره بانې لټوي خو موږ ډېر قمقل یو موږ ډېر سادهګان یو موږ د خدای د رحمت نه سر تختو الله وی باران کوم مه تخته مه تخته د رحمت نه موږ دې تختو انما لامرئ ما نوى یا سوی فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله چا چې د الله دپاره او د رسول د خوشحالولو دپاره هجرت وکړو دا هجرت خدای او رسول ته قبول رسول ته هم قبول به پرې خوشحاله شي دعا به ورته وکړي الله ته هم قبول به پرې جنت ورکړي ځکه الله او د رسول دپاره هجرت کوي بل څه دپاره نه کوي یو صحابي دی حضرت ابو سلمہ رضی الله عنه او دا هغه بله ښځه ده ام سلمہ رضی الله تعالی عنها دواړه ډېر زیات یو بل سره محبت لري دا که تاسو تاریخ وکړئ حیران به شئ چې د دې ښځې خاوند یو بل سره څومره مینه وه تاریخي خبره ده ډېره زیاته مینه وه یو بل سره ډېره زیاته دونه محبت و
چې دا ښځه دې خاوند ته وایي وی ای ابو سلمه وی یو جوړه وکړو دواړه. وی څه جوړه کوو؟ وی داسې جوړه کوو چې که ته د ما نه مخکې مړ شوې نو زه به ستا نه پس بل خاوند نه کوم، او که زه ستا نه مخکې مړه شم نو ته به د ما نه پس بله ښځه نه کوې، چې ما تا په جنت کې دوه پس به یو بس. حالانکې په عربو کې دا رواج و چې خاوند به مړ شو بس چې عدت به پوره شو نو بل خاوند به کو. دا به صحیح کې رواج دا خاوند ورته ابو سلمه وی ام سلمې تمانو یو خبره دې منځ کې درته کومه، دا خبره بیا پوره کوم. تاسو ته پته راځي چې زمونږ یو مدرسه جوړه کړې ده اداره الحدیث په نوم باندې په دې وډیګرام جلندې سره موږ مدرسه جوړه کړې ده الحمدلله. او هغه مخکې دا مدرسه دلته وه، خو جومات کې مدرسه لږه ګرانه نو موږ هلته ورته آبادي مو کړه الحمدلله. جومات هم ورته جوړ کړی دی او طالبان الحمدلله پکې راغلل د لومبۍ درجې نه والا تر د وړې دورې پورې رب العالمین التوفیق ورکړی دی الحمدلله. طالبان پکې ډېر طالبان راغلل، اوس هم راځي داخلي شروع دي وړې دورې نه والا تر د اوله درجې پورې. هغې کې موږ لنګر هم ورکوو، باقاعده څه لنګر چې دا څه وسي نه هغه ورکوو. دغې دپاره زمونږ څه نه چندې شته دی، نه بار ګرځېدل شته، نه خلکو پسې تلل شته. زمونږ دې جومات ته چې مونږ دا کومه چنده راغواړو دا د جمعې پر ورځ چې تاسو ورکوئ، دې نه چې د دې بجلۍ د بیلونو دلته هم بلا بیلونه دي، بجلۍ بیل دی، د ګیس بیل دی، او دلته هم د حفظ مدرسه شته. دې نه چې څه زیاتي شي نو مونږ یې هلته ولېږو. نو هغه مدرسه اوس شروع شوې ده. نو تاسو ټولو ملګرو دا درخواست دی، دا نننۍ چنده مونږ ټول هغې دپاره غواړو. نن چې څومره چنده وشي دا به ټول هلته ځي. نو په دې پیسو باندې به طالبان د دین چې کوم مسافر راغلي دي مسکینان، د هغې د ډوډۍ بندوبست به پرې کېږي، د هغې د ترکارۍ بندوبست به کېږي، د هغې د چایو بندوبست به پرې کېږي. او ستاسو خوښه ده، دین زموږ ستاسو شریک دی، د رسول الله مبارک احادیث زموږ ستاسو دی. او دا طالبان د مسافر دي الحمدلله. زموږ په ټولو جوماتونو کې طالبان ډېره دي او دې طالبانو له دا قوم ډوډۍ ورکوي. او تاسو ته اوس هم وایم چې جوماتونو کې طالبان ډېره دي، په اخلاص ډوډۍ ورکوي. ګوره د اخلاص او د نیت خبره خو درته ما وکړه الله دپاره چې دا طالب د خدای دین زده کوي، دا طالب قرآن زده کوي، دا طالب د پیغمبر حدیث زده کوي. دا طالب نه به غلطي هم کېږي په دې جومات کې، دی به اوبه هم زیات استعمالوي، دی به د بجلۍ هم بېځایه خرچه کوي. خو د الله او د رسول د دین د خاطره به تاسو هغې سره مینه کوئ انشاءالله. د هغې بدل خدای په دنیا کې هم در کوي او په آخر کې به هم در. بچو نه زیات طالب ته وګورئ، د خپل بچي نه زیات ورته وګورئ. خپل بچي به دونه په کار نه شي لکه د دې طالب دا نوړی ډوډۍ چې څومره ستا په کارېږي. نو دا نن چنده مونږ خالص مخلص د هغې مدرسې دپاره غواړو. نو ښه اخلاص سره چې د چا څومره وس کېږي د صدر کې تعاون وکړئ. ښه پوره اخلاص سره د اخلاص خبره درته ما شروع کړې ده چې څومره ستا اخلاص نیت دا وکړې چې د رسول الله مبارک د حدیثو د قرآن او د تفسیر او د دیني علم دپاره دا بچي راغلی دي او د هغوی د لنګر د کې د ما دا پیسې لګي. نو خدای به یې د اجر انشاءالله په دنیا کې هم در کوي. خدای په چا د پردې قرض نه پرېږدي. خدای غیرتي ذات دی او آخرت کې به هم در درکوي. نو څومره چې مې خلاص وکړو زه یې نه ګورم چې دا چا څونه ورکړي، الله یې ویني. د الله دپاره وکړئ. بهر کې زمارونو او چې طالبان جومات کې ډېری دغې طالبانو سره یو ګوټې مهرباني وکړئ په وظیفه او په روټۍ کې د اخلاص نه کار والی. بهر کې خبره مې دې پورې کوله، په قلا خلاره لږه ګرځي خبره مې دې پورې کوله چې څه مې ویل جی نو هغه دونه یو بل سره مینه لري چې هغه ابو سلمه ته دا ښځه وایي او ته وایي ښځې یو خبره درته کوم، وایي ستا شرط ما ته منظور دی، که ته د ما نه مخکې مړه شوې زه به ستا نه پس بله ښځه نه کوم بس. خو که زه مخکې مړ شوم نو ته به دا چل نه کوې، ته بل خاوند کولی شي. ځکه زه بغیر ښځې ګزاره کولی شم، سړی یم، خو څه ښځه بغیر د خاوند نه ګزاره نه شي کولی. ستا د ډوډۍ او د جامې به دې ضرورت دی. دونه مینه دواړه لاړل حبشې ته هجرت وکړ د مکې مکرمې نه. حبشې ته هجرت آسان کار نو، ډېر ګران. لاړل حبشې ته هجرت وکړ. حبشې نه راغلل مکې مکرمې ته، چې راغلل روان شو مدینې منورې ته هجرت شروع. ګوره الله دپاره پلاران د دواړو شته، میندې د دواړو شته، وروڼه د دواړو شته، قوم د دواړو شته. مدینې منورې ته هجرت شروع. چې مدینې ته هجرت شروع کړو د دې ام سلمې وروڼه راغلل د قوم خلک او دې ابو سلمه دا خاوند یې وله کلک راونیوه
وی دا څه کې دا مونږ تا باندې خرڅه کړې ده کله حبشې ته بوځې ځان سره په غرونو ګرځې اوس یې مدینې ته بوځې دا په تا مونږ خرڅه کړې خو نه ده که دلته ورسره اوسېږي د مونږ د لور خور به در سره وي که دلته نه زه خپل کار کوم هغه وی چې زه خو هجرت نه پرېږدم مینه ښه ده خو مې ډېره زیاته د مینې ښځه ده ډېره زیاته مې خوښه ده خو رسول او خدای نه پرېږدم هجرت فرض دی دا نه پرېږدم روان شو مدینې ته خدای دې پاتې کړي خدای مې زه ځم ورسره زما خاوند دی زه په شاړو کې ورسره خوشحاله یم وی نه نه دې پرېږدو چې خدای دې جدا کړه نو د ابو سلمه د خاوند رونه یې رالل قومیان ماشوم بچی و دې ښځې سره هغې دې واغېسته وی تاسو زمونږ د رور نه ښځه واغېسته بچی زمونږ کېږي راکې بچی ته یې ویښود د خاوند رون قوم بس دی غریب نه د مینې خاوند هم لاړ د دې غریبې نه او بچی ته لاړ داسې سلګی به یې والي او جړل به او خلکو ته به یې وی زه خاوند لزم زه هجرت کوم زه رسول الله لزم زه هجرت کوم نشت دی ځان نه به یې ویښتم نور ته به لاړه په دې غرونو به ګرځېده او جړل به نو د چا پې رحم راغی نه هغې ورونو پسې لاړ تاسو څه کوئ تاسو د دې د خوشحالولو دپاره وایئ که د خپل غرض هم دی چې هغه په هجرت د خپل خاوند سره هلته خوشحاله ده څه کوئ راځئ چې راځئ کړل وي ښځه خاوند له نو بیا لاړ د ابو سلمه قوم له بچی ته وله راواخ وله یې ورکړه ویې ځه یک تنها یې بچی غېږ کې نو مدینې ته روانه شو او رسول الله مبارک له ځان ورسېد خدای څه بدل ورکړه الله اکبر دغه ابو سلمه وفات شو 1.5 کال پس دا ام سلمه جړلې دا وی کور کېناستم ما وی نن زما د مینې خاوند مړ دی داسې جړا به کوم چې خلک به د هغې قصې کوي نقلونه به یې کوي یو دو ملګري نور یم ښځې رالې پلان هم تیار کړه چې موږ به ویر کوو او ساندرې به وو او جاړو به وی دې کې رسول الله مبارک را دننه شو ما ورته پته وه چې دا پرې د مینې خاوند مړ دی نو ما ته یې غږ ونه کړو خو هغه ښځو ته یې وی تاسو د هغې کور ته بیا شیطان را دننه کوئ چې خدای دې 2 ځله شیطان ایستی دی 2 هجرته دي که وی بس زه پوه شم او ما ته یې وی ام سلمې یو دعا راته ښیم دا وایه اللهم اجرني فی مصیبتي واخلف لي خیرا منها خدایه په دې مصیبت کې ماله اجر راکړي خدای دې نه ماله ښه بدل راکړي ما وی ښه د ده نه ښه بدل د ابو سلمه نه ښه خاوند به راسوږي چې ماله به راکړي وایي د پیغمبر مبارک دعا به هم یې کړله نو وایي ماله خدای د خپل ابو سلمه نه ښایسته خاوند ښکلی خاوند مزېدار خاوند را نصیب کو څوک دی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ودرېد د هجرت برکت د رسول الله مبارک نکاله خدای او رسول اخره کې و پورې ورسره پاتې شوه او د جنت د امهات المؤمنین د مسلمانانو مور شوه او بلا حدیث ته رسول الله مبارک امت ته رسول دی فمن كانت هجرته الى الله ورسوله الله ورسول د پاره دی الله ورسول ته مقبول ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها یو سړی دی له هجرت کوم چې د غنیمتونو براکی نبی علیہ السلام به زکاتونه خیراتونه ورکول دا به ملو شي او امرأة ينكحها وفي روایت يتزوجها یا دی له هجرت کوم چې ښځه ملو شي لکه دې کس ته وکړه فهجرته الى ما هاجر الیه هجرت یې هغې ته مردود شو چې کوم څه یې کړی دی د خدای په نیدړو قبول نه دی ګوره نیت قیمتي شي ښه نیت وکړه بس خراب نیت دې وکړه صوفي صاحب قصه کړه صوفي صاحب و شیخ الاسلام نامه هم روږده ګیره د هغه په کلي کې ونه به خلکو به د هغه اونې سره څه دا ناروا اعمال چا به تورې ورته ازوی ځانځولی و چا به ترې بچي غوښتله و چا به بیماران بوتلل د ونې د ساک خرام لاندې به دن ناخوا کول دا بدعات دا ګناه او ما فوق الاسباب کې چې د الله نه بغیر بل نه غواړي شرک خلک به تلله ونې سره چا شرکونه او چا بدعات او دا ګناه صوفي صاحب وی چې د دې یو علاج دی ودای چې دا ونه د ویښه ووامه په ونه ووام جرړه به ختمه شي د ګناه ته برګې په اوږه چې په اوږه کې د اونې له روان شو په لاره ورته یو سړی ولاړو شیخ الاسلام څه کوي صوفي صاحب یاره وی دا ونه د خلک د ګناه عمل ورسره کوي او ټول دې خدای پرېښې دی ونه یې راټینګه کړې پخوا زمونږ په دې علاقه کې مې یو سوری شوی دې مشرانو ته پته ده ماشوم به ناجوړه شو سوری شوی کې به یې ورومانډه او باقي به یې راوویسته بس وی دا جوړ شو او یو بله ونه وه
د دې کندې په دې غاړه د کندې د عثمانزو خلک ډب وایي د دې په دې غاړه او په خوا نو چې چا به تبه شو نو هغه ونه یې له به لاړه نو هغې کې به ډولکې پروت و ډولکې به یې راواخېست او غاړه کې به یې واچو هغه تبې والا او ډولکې به یې ډنګاو او څه به یې وې د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله چې ته مې خلاص کړه دې تبې د جنجاله دا سندره به یې وې د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله چې ته مې خلاص کړه دې تبې د جنجاله نو ګوره اوس به دې دا د تبې نه به دې خلاصوي خدای جوړونکی دی که بنده الله تبې نه به دې الله بچ کوي که بنده الله عقیده درسته که ټیټ کا ونه لدې او دا قصې پسې خلکو جوړې کړي ځان بهر کیف خالق و مالک زمونږ رب العالمین دی جوړونکی بیمار راوستونکی زمونږ رب العالمین دی ژوند او مرګ ورکوونکی د الله په لاس کې دی عزت او ذلت دا ټول د رب العالمین په لاس کې دي د الله د وحدانیت د توحید مضبوطه کلکه عقیده د الله زمونږ نصیب نو صوفي صاحب وایي چې دا ونه وامه دا خلک ناروا اعمال کړي چې دا بیخي ختم کړم سړی ورته وایي دا څه کې ونه وې هغې کې خو ښه کار هم شته که نه سورې د خلک چې دي ورته کښېني څاروي دې لاندې تړي خلک نه کښېني نه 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 پرېږدم خلک دې بل سوري ته کښېني او بس وامې خوښه ورته وایي ګوره څوک به راسره جنګ وکړي چې موږ ته څاروي لاندې تړو موږ به ته سوري ته کښېنو ته ونه وې کوه نیکبخته خپل نیک عمل کوه خلکو ته وایه که ته خلک ګلاره مه دې کوه ونه سره وې دانده جګړې کوړې دی ورته وایي نه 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 ته ما ناخوښه وم دا ونه وامه زه او ورته وایي نشې والې سره په جګړه شو روان شو چې روان شو صوفي صاحب ته برګې کېښوده او هغه سړي له خانګو کې لاس ورکړو د ځمکې له راوبغه او سهولت یې ولا ورکړې څه هغه داسې ته ما منې کې دا شرکي دا شی لر کوم چې راویې بغه او چې پرېښوده روان شو سړی ولا بیا مخېله شو ویې نه شرتې خواب شي او در خو مې راوبغول بیا ولا خانګو کې لاس ورکړو دا مازدیګر یې ولا د ځمکې له راوبغه او خو یو سهولت یې ورکړی درې څلور ځله یې راوبغه هغه سړی ورته ویې صوفي صاحب یو خبره پرېږده بس ته به ما زورورې مونږ دې ووال ودې ډبولو خوږ دې کړو یو خبره ده ته کومه خیري خوښه بیا خپله ده یو روپۍ به دله در کوم درهم هر سار د بالښت لاندې به دې پروت خو دا ونه مه وه خلک یې سوري ته کښېني او څاروي ورته لاندې تړي مسافرو ته اسانتیا ده او ته خپله نیکي کوه روپۍ به در کوم بچولم ورکوه خلکو ته ورکوه خو صوفي صاحب کې د روپۍ واورېدل که نه درهم او روپۍ ډېر ناشنا شی دی اړې وګارېده چې اړې وګارېده وایي خدای دې ټول دوزخ ته بوځي مونږ به لګیو خپل نصیحت به ورته کوو په تندر وله ولې ونه وامه هلکه روپۍ به خامخی وایي که نه وې وه بس مونږ به خلکو ته نصیحت کوو دا خپل کار دی کوي خلک څوک د چا قبر کې نه سم اوس شی بل خواله چې روپۍ راله دا خو خبره واپس کور ته لاندې برګې کېښود چې سار راپاسېد بالښت یې وکړه روپۍ پرته ده درهم بس روپۍ صاحب خوشحاله بل ورځ بیا پرته ده بل ورځ بیا پرته ده چې څلورمه روز چې بالښت اوچت کړو روپۍ نشته بالښت مالښت یې وڅنډه چې تا برګې نه ننوتې تولې مولې وڅنډله روپۍ کم ده ته برګې په اوږه کړ چې په اوږې کړ او روان شو اوس سړی ورته مخې څه کوې یاره دا ونه وامه ولې وې یاره دا شرکي اعمال خلک کوي هلکه مه کوه خلک دې لاندې سوري ته کښېني نه نه بس نه پرېږدم زه ستا پلار به لاړ شي په جګړه شو چې په جګړه شو هغه سړی پې زورور شو صوفي صاحب اوچت کړ د ځمکې له راوبغه او ښې یو څو لته یې ووغه دې بیا وایي ځم هغه بیا اوچت کړ دا صوفي یې راوغورځو یو درې څلور ځله چې راوبغه او ښه لتې متې یې وله ورکړلې صوفي صاحب ودې لکه ته څوک یې ته هغه برودنې سړی خو نه همغه یې وی په دې فلسفه مې پوه کړه بل اوس چې ما لاس در واچو ډېر سپک وې او راوبه مې بغولې اوس خو ظالم بچي غار ته نه جوړ شوی اوس خو دې اوچتولی نه شم موږ له دې بیخه ویسته دا څه مسله ده وی بل او چې زه شیطان یم د انسان په شکل درته ولاړ یم بل رسته د خدای د رضا دپاره دی نن د خدای لپاره نه د روپۍ نشته خدای لپاره تل نشته نن روپۍ بنده شوې ده نو چې د خدای لپاره الله به دې مدد کوي چې د خدای لپاره نه نو الله دې مدد نه کوي په ارام کښېنه را دې خواجه چې اوس دې نه کېږي چې دا مازدیګر دی وایم چې تس تس دی کوم اصل خبره د الله لپاره الله لپاره عمل کوه مدد به دې رب العالمین ابوالحسن نوري رحمت الله علیه ډېر لوی بزرګ دی ډېر لوی بزرګ تېر شوی دی نو یو ځل یو کښتۍ ته وخت کښتۍ کې روان و کښتۍ کې منګي پراته اعلی منګي قیمتي مزفت ډېر اعلی قیمتي مقیره موته مزفته موته دا رنګونه یې وله ورکړي قسم قسم
لس منګي نو د تاسو کو سره پولیس والا دی کسان دی وسره خو خلکو یې لحاظ کو د دې نیکانو عالمانو خلک خیال ساتي حضرت کېره دې منګو کې سری بلا شراب بلا څه کوي به بادشاہ راوړو کوم نه راوړل دا جی پلان کې باغ کې انګور اعلی قیمتي هغه د نه مراده کړل او ډېر په حفاظت بادشاہ راوړل لس منګي دي وې شراب حرام نه دي بس هغه دغه ته وکتل پاغه کشته کې د لرګي پروتو او چې دغه جډه دی ورکه یو مې وو او دا بادشاہ دی ریشه بادشاہ خپل کار بلې وو نه هو والی به پرې نه هي مات هغه غږ نشو کولای چې دا خو د زمانه بزرګ دی د خدای ولی دی عالم دی اوس کله نشو مونږ ته غر کو تبا نشو بادشاہ له یو منګي یوړو او بادشاہ ته ریپورټ ورسې چې سه مونږ خلاص منګي را په مخه کړو ابو الحسن نوري رحمت الله علیه نه مات کړی پرې خو پیره بادشاہ ته پیش کړ پولیس گرفتار بادشاہ ته پیش کړ وې زما منګي تامات کړو یو وتا دا جرأت ولیکم چې دا منګي دی ماتو نو یو فاتوی یو اللون بل خو اللون یا به مت خوشالولې غلبم الله به مخپکو یا به الله خوشالو تب مخپکولې نو بادشاہ سلام استا قدر په مړ دې خدای نه زیات نه دی ویخه د اختیار چا درکړو چې دا منګي ماتو ټیک شو دا منګي مات کړ د اختیار خوستانه دی دا خود ما دې لپاره یو ډله جوړ کړی هغه ډله به امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي ته نشي کول تعالی د اختیار چا درکړو مال رسول الله مبارک را کړی هغه کوم دې درکړی دی او هغه ماته وی چې من را منکم منکرا فليغيره بيده چا چې ناروا وړي دل پلاس په باندې فإن لم يستطع څنګه دی فبقلبه فبلسانه فجبه باندې او فإن لم يستطع فبقلبه اي فليغير بقلبه زړه کې بدا سوچ کوي چې کله طاقت مې کله پیدا شونه بندو تبا همدا پیغمبر یې وې خدای وکړل چې دې مات کړ نه زبس ټیک شو تاره پیغمبر اختیار درکو خدای یو دی ولې پرې وې دا لومبه مې د الله د لپاره مات کړ چې الله خوشاله شي دوی مې الله لا مات کړ چې ما خوځه نه مې مات کړ د الله او چې لسم مې وو نو شیطان یې وسوسه را جوړه چې خلک به وي چې دومره تکړه دي چې د بادشاہ منګي مات کړ دلته د الله سوچ ختم شو بل سوچ راغی ادا الله نه پاره لسم چې مې ماتو دا سوچ راغی چې نن به خلک زما ډېر صفاتو کې دنیا به وي چې ابو الحسن نوري هغه سړی دی چې د بادشاہ پرې نه ساتله او منګي ولا مات کړ نو په دې لسم کې نیت د خدای نو پرې او د حضرت علی رضی الله عنه واقعا مثنوی کې مولانا روم صاحب رحمت الله علیه په اشعارو کې لیکلی ده چې يهودي راو غرداو او په سینه ولا کېناست او توره را واغشتله او سر ولا پریکاو يهودي لاندې نه لاړې پې ټوکړې اوچت ته پاسېده چا ورته وی دا ولې توره دې راوي بل وخت کې به ګیرېږي بیا به سره کور مست پرېږدم چا ورته دا ولې لاړې در باندې وټوکلې اوس خو یې دا غوسه ډېره راوسته نو دې پرېښوده وی نه وایي چې وختي ما راوپرځو او غورځو مې نو امې د الله نیت و چې الله خوشحاله شي چې لاړې توکړې نو خپل سوچ راغی خپل انتقام راغی چې لارې توکړې اوس د چې ته پرېږدم نو زه اوس د الله رضا ختمه شوه دې وخت کې نه وجلم نیت به د چا کوو د رب العالمین د رضا مونږ راځي چې الله خوشحاله شي صدقه ورکړې چې الله خوشحاله شي عمرې لدې چې الله خوشحاله شي حج لدې چې الله خوشحاله شي دا نه د یو سړي څه ګډوډ نوم ځان حج چې واپس راغی خلکو ورته خپل ګډوډ نوم بیا وي یا لکه ماته چې صاحب وایي حج مې وکړه لکونه روپۍ مې ولګوله څه پورې ماته هماغه زور نوم وایي ما خو دې راوکړه چې خلک ماته حاجي صاحب وایي هر څه لاړل برباد شو مونږ چې څوک نه هغه ته خلک مانځي صاحب وایي زکات ورکړي زکاتي صاحب ورته وایي دا یو عزت دی لفظ څوک ورته حاجي صاحب وایي ښه خبره چې ورته حاجي صاحب وایي څه بده خبره نه ده خو دې نیت لري نه کوي چې ماته خلک حاجي صاحب وایي خالص د رب العالمین د رضا دپاره هر عمل چې مونږ کوو د الله رضا دپاره او چې د الله رضا پکې ختمه شوه او ثواب پکې نشته د عمل د بیا څه فایده ده دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې عمل کې نو د زما د رضا نیت وکړه چې زه الله راضي کړم او ښکلې نیت وکړه مزېدار نیت وکړه نور نیتونه د سر نه وباسه او دا نیت وکړه چې زما رب زما نه خوشحاله شي په دې عمل نو چې الله خوشحاله شي نو کمې به درسي الله دې زموږ په اعمالو کې اخلاص پیدا کړي الله دې زموږ اعمال قبول کړي